قرآن و حدیث کی قرآن کے اللہ رب العالمین فرمائے فلعنت اللہ علی الکافرین بس لعنت دا اللہ دیوی پکا پیرانو باندے لعنت پکا پیرانو شویرے اور سب چی گناہو نہ کہے ناغم دا لعنت مستحق اور بیا فرمائی الا لعنت اللہ علی الظالمین خبردار دا اللہ رب العالمین لعنت دی بظالمانوی یعنی لعنت دا کافرانو دا ظالمانو سیز دے اور چی دنیاوی چی سو گناہو نہ کئی ناغت دنیاوی نقصان دار ہے چی پدب دا اللہ و دا اللہ دا نبی لعنت اللہ پاک دے متاثر دے لعنت نہ بچ گولا لعنت دیر خراب شیر ہے دا لعنت نہ مراد دا اللہ دا لعنت نہ مراد دا اللہ دا رحمت نہ لری کی دل لی اصول چی دا اللہ دا رحمت نہ لری شو نو خسرت دنیا والآخرہ دوانا جہان ہے نقصانی شو دوانا جہان ہے نقصانی شو اللہ نے منگ دخبل رحمت نہ لری گئے محترمو لعنت دیر خراب شیر ہے لعنت بچا مانی ویلے کی گی یو سودت ظاہروں ما چی لعنت بدا سے جسم خلق ویلے کی گی نمونگ لبکا دا جزان دا لعنت نہ بچکو آگے کیو دا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے روایت تے دا رسول اللہ مبارک حدیث تے فرمائی سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما دا نبی علیہ السلام نوریدنی چی فرمائل وے اتانی جبریل علیہ السلام ما تا جبریل علیہ السلام راگے فقال یا محمد وے فرمائل اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لعن الخمر اللہ پاک پا شراب بانے لعنت ویلے رے اللہ پاک پا شراب بانے لعنت ویلے رے وعاصرہا او دا شراب پا نچوڑون کی لعنت ویلے رے ومعتصرہا او دا شراب چی نچار پارا نچوڑی گی پاکوی بانے لعنت ویلے رے وبائعہا دا دی پاخستون کی لعنت ویلے رے ومبتاعا دا دی مبتاعہا دا دی پا خرسون کی بانے لعنت ویلے رے او فرمائی وشاربہا دا دی پسکل کی لعنت ویلے رے او فرمائی وَأَكْلِ سَمَنِهَا او دا دی داغی پیسو پا خورن کی بانے اللہ رب العالمین لعنت ویلے رے وَحَامِلَهَا وَالْمَحْمُولَةَ إِلَيْهَا اگر سوک چی دا شراب بارئی دا شراب اڑی راوڑی او چی چالے اڑی بدی دوڑ بانے میں اللہ رب العالمین لعنت ویلے رے وَسَاقِيَهَا وَمُسْتَقِيَهَا او دا دی پسکون کی بانے اللہ رب العالمین لعنت ویلے رے او دارنگی چی پا بلیس کی او پخپل بانیس کی بدی بانے میں اللہ لعنت ویلے رے شراب حضور رسک تمام لگا نری خلق خرسائی سوکے چالے اڑی سوک دا چا غلامی کئی آگے ورطا مخی تک دی سوکے جوڑے سوکے مقصد وطن کی آزادائی پدی ٹولو بانے دا اللہ رب العالمین لعنت دے پدی ٹولو بانے لعنت ملے کی اللہ پاک نے ممتاثر دے لعنت نہ بچی بل لعنت بچارے جابر رضی اللہ عنہ فرمائے مسلم شریف حدیث دے لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا سرور کونیر دا سود پا خڑون کی بانے لعنت ویلے رے ومو کی لہو او دا دی پا اگر سود چی سوک کئی پا دبانے ہم لعنت دے خود سود پا اخستون کی بانے ہم لعنت دے وکاتبہو وشاہدیہی دا دی پا لکون کی بانے ہم وی لعنت دے او دا دی پا گواہانو بانے ہم لعنت دے او با فرمائی وقالہم سوا دا ٹول پا گناہ کی شامل کدا سود لکل کے کدا سود گواہی کے کدا سود اڑل کے کدا سود خوڑل کے دا ٹول پا گناہ کی شامل دی بدی بانی دا اللہ دا نبی لعنت تے اللہ رب العالمین لعنت تے پہ اللہ نے تے متاثر ساتھ پر رشوت آخستون کے بانے لعنت تے لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی پیغمبر علیہ السلام پر رشوت ورکون کی اور پر رشوت آخستون کی دوارو بانے لعنت ویلے اور ورکون کی ہم لعنت ویلے اور پاکستون کے بانے ہم لعنت ویلے رہے اور بیا فرمائی والرائشہ یعنی الذي یمشی بینہما اسوک چیز رشوت دا پیسہ لکے یا استاد اکار ہو کی بدون دونا ولور کا پتہ بانیم دا اللہ و دا اللہ دا نبی لعنت تے پتہ بانیم دا اللہ و دا اللہ دا نبی لعنت تے اللہ پاک دیتے متاثر ساتھی محترم و دباجی گناہون پوچھا بزنانوں بانیم لعنت ویلے کی گی حضرت اسماء رضی اللہ عنہ فرمائی لعن النبی صلی اللہ علیہ وسلم الواصلتا والمستوصلتا حدیث مبارک دا بخاری دے باللباس دا حدیث ذکر دے کتاب اللباس کی محترم فرمائی دا اللہ نبی پاک زنانو لعنت ویلے رہے جسوک دخپلو یختو سر نور یختک دی دا نور یختو سر دخپلو یختو سر نور یختک لگئی
یا بل چاله لګي په دې باندې لعنت ویلې شوی یختو سره نور یخته لګي په دې باندې لعنت ویلې شوی او بیا مطلب دار محترم فرمای عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه حدیث د بخاری ده فرمای لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم الواشمات نبی رسول الله لعنت ویلې په خال لګو کو خزبان کمه خځې چې خال لګي په دې باندې د الله د نبی لعنت ده والمستوشمات او کمه خځې چې ورله لګي په دې باندې د الله او د الله د نبی لعنت ده والمتفلجات للحسن او هغه زنانا چې هغه د اوریزي نه راځي اوریزي نه راځي او د اوریزي نه ورته بس په دې د الله او د الله د نبی لعنت ده الله پاک دې موږ تاسو زموږ زنانه وساتي الله دې موږ ټول ساتي او نبی علیہ السلام فرمایي بل پاک زنانه لعنت ویل کیږي اذا دعا الرجل امراته الى فراشه یو سړی خپل بیبي راوغړي خپل بسترې ته او فلم تأتيه دا وترانشي نو بابات غضبان عليها لعنتها الملائكه حتى تصبح دا د سبا پوری باندې فرشتو لعنت وي دې زنانه باندې د سبا پوری فرشتي لعنت وي د خاوند نافرمانی وکړه محترمو بعضی سړیم داسې چې هغه د لعنت مستحق دي عبد الله بن عباس رضی الله عنهما فرمایي لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم المتشبهین من الرجال بالنساء الله رب العالمین پیغمبر هغه چا باندې لعنت ویلې چې سړی د خزو شکل اختیار ہے سړی د خزو جامې اختیار ہے او فرمایي والمتشبهات من النساء بالرجال او هغه زنانو باندې چې خزې د سړو شکل اختیار ہے خزې د سړو شکل اختیار ہے په دې باندې لعنت ویلې شوی دی یا سړی د خزو شکل اختیار ہے په دې باندې لعنت ویلې شوی دی الله پاک دې موږ تاسو وساتي په مړي باندې چې جړه کوي په هغه لعنت ویلې شوی لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم النائحه والمستمعه څوک چې دا چغي وي او څوک چې اوري په دې دواړو باندې د الله نبی لعنت ویلې او زموږ زنانه چې اکثر راشي او پلاکې وته جړل او پلاکې وته نه جړل وای دا روي ګوري ډیر سمنه ډیر پښو کې وته جړل ګوره ګناکار کې وته سمنه د دې د بقړي چې ورته واسي د دې د وجه نه وسم پرې مړی باندې پرشتو را باندې کړی ورته وای آیت دې شوی دا چې دا کومې چغي وي او دا کومې خبرې کوي دا کومې غزلې راکاږي نو هغه دې شي نه پرشتي ولا گزارو محترم وګړو ته چغي والدري بکا دا وی خواته دعاګانې کول پکار دي دا وی د لپاره د مغفرت سوالات پکار دي د سړو د اسونه کولې طریقه ده بس په دایره کې ناشي او راشي دولاس چې کی دعا وو اوس کوئی دعا مکوئ په دغه پرې دوی او پرې دوی دعا کوي د شي زنانو لام پکار ده چې ګورونو کې هغه داسې ناسوي او خلک راتله او د ګور دې مشرته دعا کوله تعزیه ورته کوله دعا ورته کوله بڑے به خوشاله تخزو د وجه نه زمونږ ټول مړي چې دا په نقصان دي نو په دې خزو باندې الله او د الله نبی لعنت ویلې الله پاک دې تاسو وساتي او د قوم لوط په عمل باندې هم لعنت ویلې شوی ملعون من عمل عمل قوم لوط څوک چې د قوم لوط عمل کوي په هغه باندې د الله نبی وی لعنت دی او فرمای ملعون من ذبح بغیر الله هغه سره دې هم لعنتی وي څوک چې د الله د نامې نه علاوه په بل څه باندې ذبح وي وخت د حلالت د الله نوم یاد نکي لکه بوتانو نامې چې کافر یادولې یا که څوک د بل چا نوم یادې بادشاہ دې کار څوک دې او چې قصدن آمدنې د بل چا نوم یاد کړو دا مذبوحه حرام ده او بیا فرمایي ملعون من اتا شيئا من البهائم څوک چې زناور سره بدپیلي کوي په دې هم د الله د نبی لعنت وي ملعون من عق والديه هغه سره هم لعنت دی څوک چې مور پلار حق کړي او ملعون من اتا امراه بدبرها څوک چې بیبي ته د ران سایډ نه د غلط طرف نه راتګ کوي په دوی هم د الله د نبی لعنت وي محترمو یاد ساتئ څوک چې ګناهونه کوي په د باندې لعنت په د باندې د الله او د الله د رسول لعنت وي او لعنت دومره خراب سي ته تاسو واورېدو چې دا د شرابي حق دی دا د ظالم حق دی دا د کافر حق دی دا د قوم لوط والا عمل چې کوي دا وی حق دی دا چې کوم دی دا زنانو چې خالونه لګي دا زنانو چې وریجه وباسي دا سړو د پاره چې د خزو شکل اختیاري دا خو خزو د پاره چې د سړو شکل اختیاري د دوی د پاره جایز دی خو چې ګناه کې اخته نو دا وی د پاره د الله او د الله د نبی لعنت وي الله پاک دې موږ تاسو وساتي